کا، و تبارک اسمک و تعالی جدک سبحانک، اے خدایا تد ہر عیب نہ پاکے، و بحمدہ خشت صفتون ټول اللہ گورستا دی، و بحمدک و تبارک اسمک یا اللہ ستا نوم ډیر لوی برکت خاوند دی، و تعالی جدک شان ډیر لوی دی، ولا الہ غیر خدای تاسو شریک نشته. دا به وی دا غینه پس بیا سبحان اعوذ بالله و بسم الله وی، او دا غینه پس بیا سوره فاتحه و الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم ټول الله صفاتونه دی، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، الحمد لله رب العالمین یا الله تعالی ثناګانې دی، یا الله ته د ټول مخلوق ربه، او الرحمن الرحیم او خدای ته ډیر زیات مهربان او ډیر رحم کوونکی، مالک یوم الدین او خدای ته د قیامت دا غلوی روز بادشاہ او مالک پاک ورځ بل څوک تاسو شریک نشته. ایاک نعبد و ایاک نستعین، خدای ګوره عبادت زه خاص تا لکم بل چاله نکم، او خاص تا نه امداد غواړم د بل چاله نه غواړم. نو د هغې نه پس به بیا دعا خپل وکړې، اهدنا الصراط المستقیم، یا الله ما ته د جنت نه غلا روخې، صراط الذین انعمت علیهم، خدای د پیغمبرانو د نیکانو خلقو لار راته وخې، غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، او خدایا دا هغه خلقو چې ستا په غضب او په قهر اخته دي او گمراهان دي دا هغې د لارې نه مې وساتې. هغه لار چې د نیکانو ده او د دې خلقو نه ده، د گمراهانو او د غضب چې څوک په غضب دي د هغوی لاره نه ده، د نیکانو خلقو لار ده. هغه صراط مستقیم راته پروردګار وخې، امین به ووایې، بیا پټ به ووایې، د هغې نه پس به صورت ووایې، قل هو الله احد که چاته نه یا دا صورت دی وایي یا بل صورت دی وایي، صورت به ووایې. وګوره الله ته متوجه به ولاړې، ښه نو چې الله ته ودرېدې که نه، او په صحیح طریقه ودرېدې. بایزید بستامی رحمة الله علیه په علاقه کې په زمانه کې یو ښځه وه، بدعملي به یې کوله، زنا به یې کوله، خلکو نه پیسې به یې اخیستې، په پیسو به یې بدعملی کولې. دا نیکان بزرګان چې وي دي له چل ورځي. بایزید بستامی رحمة الله چاته وایي چې چا ورته وایي چې ستا په دې ګوند کې دلته یو ښځه زناکاره ده، او د دنیا سړي راځي او پیسې ورکوي او بدعملی کوي. وی ښه دی راغې، او چې څنګه راغې نو د شپې ماسخوتن راغې، او په دغه ښځې دغه بدعملې ښځې په دروازه کې کېناست. د نیکانو خلکو خلک خیال ساتي، سګرټ اسکي خو چې عالم یا نیکو وي نظر یې غورځوي، یا نسواري زر د هغه مخکې ناچي. هغه زناکار خلک چې راځي چې ګوري بایزید بستامی په دروازه کې ناست دی، تختی واپس. بل راځي چې ګوري صاحب ناست دی، نو بس هر یو حیا کوي په مقصادره چې تختی. د زناکارې ښځې د هغه خپل نوکر نه تپوس وکړ، وایي نن خو اډو څوک رانلل، نور کله خو ډېر رشي او نمبر نه ملاویږي، او نن اډو څوک رانلل، ته ورشه بار وګوره. چې هغه وینځې بار راووتله، هغه په منډه لاړه، وایي صاحب هغه زموږ د کلي هغه ملا صاحب راغلی دروازه کې ناست دی، بزرګ صاحب راغلی دروازه کې ناست دی. نو خلک هغه ته ګوري او تختی. دا زناکاره ښځه راډمه هغه خپلې نوکرې ته وایي، وایي دې بزرګ ته ووایه چې زه خپل کور کښېنه، زموږ په کاروبار کې دې غم جوړ کړه، موږ له دا زما کور دی او زما دروازه ده، زه خپل کار کوه، ته دلته څله موږ ته ناست دی، ستا د وجې موږ له ګاک نه راځي. هغه وینځې راله، باید بستامی رحمة الله علیه ته وایي چې زما نه یې کوي چې ته مهرباني وکړه زموږ د دروازې نه ځه. وایي ولې؟ وایي دا خو زموږ ګاکونه وي، او هغه نه راځي، ته ناست یې نو ستا د وجې نه راځي. وایي ستا سره څه ګاکي؟ وایي دا زما دا نیکه دغسې ګناه کوي. نو وایي زه ګاکیم، زه راغلی یم نن که نه، څو پیسې چې دا غواړي زه ورکوم که نه. هغه لاړه هغه خپلې نیکې ته وایي چې هغه هغه موږ خو وایي چې دا بزرګ راغلی دی او خلک منې کوي، هغه خو هم په دې نیت راغلی دی. وایي بس ټیک ده، ورته ووایه چې زموږ 100 روپۍ یا 500 روپۍ شپه ده، که دا در سره یې نو راځه، ته راځه، زموږ خو پیسو کې غرض دی. دا خدمتګار راله باید بستامی رحمة الله علیه ته وایي چې صاحب زما نیکه خو وایي چې دومره پیسې به راکوي، نو بس ټیک ده، زموږ پیسو کې غرض دی، نن شپه بستی. وایي بس ټیک ده که نه، پیسې والی نن شپه به زما شي. ورننوت، چې ورننوته هغه نه هغه زناکار هغه ډمه ورته وایي پیسې دې راوړې دي؟ ها پیسې واخله، پیسې واخله، نن شپه ګوره ته زما ښه، څو پیسې دې سبا پورې کېږي؟ وایي سبا پورې دا 100 روپۍ یا 500 روپۍ یا 1500 هر څه چې وي دا مې کېږي. ها وایي دا واخله، نن شپه ګوره تا سره د بل چا کار نشته، زما کار بهي. وایي بس ټیک ته کنه، ما څه ویلي دي؟ زموږ خو پیسو کې غرض دی، که څوک نیمې پیسې راکوي نیمه شپې وي، که څوک څلورمه ایسه پیسې راکوي څلورمه شپې وي، که څوک پوره پیسې راکوي ټوله شپې وي، تا پوره پیسې راکوي ټوله شپه بستی. وایي ټیک شوه،
وی ګوره تا ته خو پته ده چې مونږه نیکان مونږ خو بزرګان او پیران خلک یو، نو مونږ چې هر کار کوو نو ګوره اودس ورته مخکې کوو، نو که دا ګناه کوو که نه نو زه به م اودس کوم ته به م اودس کې. ښځه ورته وی صاحبه زه ستا تر پیشمني پورې ستایمه په بیه دی واخېستم چې ته څه وی هغه به کوم. وی ښه اودس وکړه په ډمه باندې اودس وکړه او دمه اودس وکړه. بیا ورته بایزید بستامی رحمت الله علیه فرمایي وی ښه نو مونږ چې څومره ګناهونه هم کوو او که هر څه کوو که نه نو مونږ د دوه رکعته مونځ مخکې کوو، نو دا ګناه به کوو خو د هغې نه مخکې یو دوه رکعته مونځ کوو، ځکه مونږ خو پیران خلک یو چې او دغه له مځو دا تجارت له مځو دوه رکعته مخکې مونځ وکړو، چې دغه له ځو دا څه ورته وایي پټي ته مځو دوه رکعته مخکې، که په سفر هم ځو دوه رکعته مونځ کوو، دوه رکعته مونځ ته مو قزم کوما هغې نه پس به دا ګناه کوو. اډه مې وی صاحبه چې ته څه وی پیسې دې را کړي دي او تر پیچمني پورې ستا په بیه یم. په مصلی باندې ودروله دوه رکعته مانځه ته او بایزید بستامی رحمة الله علیه شا ته الله ته په ژړا شو، لاسونه یې پورته کړل، یا الله زما خو دغه وس و چې د پلیتۍ نه مې را واړوله، غسل مې پې وکړ او دس مې وکړ، دا مې وس دی. او خدایه دا مې وس و چې دې وخت کې به دې ګناه کوله، ما د هغه ګناه نه را واړولو تا ته مې ودروله، اوس باقي الله ستا کار دی، هدایت ورکول او نه ورکول زما کار نه دی. زما دغه کار و چې نن مې د ټول بد عمله منې کړي دي، نن مې په غسل او دس وکړه، نن مې په مصلی تا ته ودروله، اوس خدایه زړونه ګوره ستا په لاس کې دي. واقعي زړونه د الله ته چا په لاس کې دي؟ د الله په لاس کې دي. نبی علیه السلام مبارک چې به کله دعا کوله اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، خدایا زړونه اړولو والا ته زما زړه په دې خپل دین باندې کلک کا، نو خدایه تا ته مې ودروله، اوس ته پوهېږه کار دې پوهېږه. ښځې چې دوه رکعته مونځ وکړه او سلام یې وګرځو راغله او د بایزید بستامی په دغه پوهې لاس کېښود، وی صاحب بس په ژړا سر ده اوښ کونه لوپټل هم ده، ما خو عمر په زنا کې تیر که په ګناه کې تیر که زه به اوس څه کوم. وی توبه و باسه، الله به دې معاف کړي. جناب هغې دو رکعتو مونځو هغې ډمې نه هغه زناکارې ښځې نه ولی الله د زمانې جوړه کړه، مونځ مونږ مونځ نه دی. نو ته چې الله ته ولاړې سورې فاتحه لولې په مینه لولا، سورت لولې ده الله مونځ دی، ده دا د الله خبرې دي، قرآن د الله خبرې دي، سورت فاتحه د الله خبرې دي، سورت د الله خبرې دي. بیا به ښه په اطمینان وی الله اکبر رکو ته به لاړ شي، چې رکو ته لاړ شي دا لاسونه به دې په دې کونډو کې دی دا لاسونه، او شا به دې اواره کې، شا به دې دا کوناټي او سر دې یو بل سره اوار شي، او د رکو په وخت کې به دې پنجو ته ګوري، د رکو په وخت کې به د سجدې ځای ته نه ګوري، چې په قیام ولاړې د سجدې ځای ته به ګوري، د رکو په وخت کې به دې پنجو ته ګوري، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. زما لوی رب د هر عیب نه پاک دی، زما لوی رب د هر عیب نه پاک دی، هیڅ عیب پکې نشته. چې ته دا ښکلې ښکلې خبرې د الله د پاره کوې، الله به پې خوشحالېږي که به نه خوشحالېږي. خو مونږ خو چې ښکته شو نو لا سره رکو له نه رسېدلې چې په یو ډز بیا به راتلی یو، نه ښه اطمینان سره رکو به وکې. درې ځله سبحان ربی العظیم وایه، او بیا صاحبه که اووه ځله وی پنځه ځله وی چې ځان له مونځ کې سنت کې نفل فرض هم کې او ځان لیکې چې څومره ډېر ویلې شي وایه، نه ته کې وایه، خو امام پسې ولاړې تر څو امام دې په رکو کې هم زیات وایه، او که خپل امام درې ځله نه زیات مو وایه، بیا به وی سمع الله لمن حمده، نو چې ودرېږې نو وی ربنا لک الحمد، سمع الله لمن حمده، الله له چې څوک ثنا وي هغې اوري، ربنا لك الحمد، اے رب تعالی ثنا ده، دا به ووې، نو بیا به هله سجدې له ځي. نو زموږ خلک شی لانی نیغه کړ چې په درس سجدې له رسېدلي، قومه پاتې شوه، او چې قومه پاتې شوه د امام شافی صاحب احمد ابن حنبل امام مالک رحمت الله علیه امام ابو یوسف امام محمد پنی دړو مونځو نه شو، مونځو نه شو، هغې ډغره دې واله. او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې نه مونځ دی وشو خو زبردست نقصان پکې راغی، لکه کوټه چې دې جوړه کړه او چتې نه لوی نقصانی مونځ دی وکړه، نو شا به نیغې باقاعده بیا به سجدې له لاړ شي الله اکبر، نو سجده کې به تندی او پوزه په دا ځمکه ولګې، تندی او پوزه، او د سجدې په وخت کې به دې خپلې پوزې ته ګورې، او صاحبه لاسونه به د غوږونو لاندې کې په داسې طریقه به لاسونه کېږدې که د غوږ نه دې څوک کاڼې راوغورځي چې ستا په دې ورغوي د پاسه راوغورځېږي، دا به یې د غوږونو لاندې کې، او د خپو ګوتې به راماتې کې، دا به قبلې ته مخامخ کې، او ډېر پاجزی به سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، زما رب چې لوی دی هغه د هر عیب نه پاک دی. درې ځله به ووې
نو بیا به الله اکبر کې باندې ته جلسه وای د دواړو سجدو په مینس کې خو اطمینان سره دا نه چې سر دې پورته کړو زر بیا دوه می سجدې لاړې نه سر به پورته کړې کې بنې ګورې روایاتو کې دا دي نبی علیه السلام چې بدر رکوع نه پورته شو څه به وي مونږ خو وایو ربنا لک الحمد کنه هغې به څه وي دا خو دا مولیان تاسو ته اسانتیا چې زیات مونږ څوک یادولی نه شو نو آسان ورته وښي حضور پاک مبارک به وي ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه مبارکا علیه ملء السماوات والارض وملء ما شئت من شیء بعد دومره اوږده قومه به یې کوله د دواړو سجدو په منځ کې به څه وي رب اغفر لي رب اغفر لي وارحمني وعاف عني واجبرني دا الفاظ به فرمایل واشفني دا داسې قسمه دعاګانې به کولې مونږ خو خلکو ته آسان مونږ دا مولیان ښي یاره دې زیات یادولې نه شي خو د هغې دا مطلب خو نه دی چې تر سجدې نه پورته شي وله ناس نه جلسه دې نه کړې او دویمې سجدې له منډه وی که داسې دې وکړه چې د رکوع نه پاسېدو قومه دې ونه کړه یا د دواړو سجدو په منځ کې دا جلسه ناسته دې ونه کړه مونږ دې لال برباد شو او دا قید چې د دواړو سجدو په منځ کې کینې دې خپل غېږ ته به ګورې بیا به دویمه سجده مو کې هغې کې مدرې د سبحان ربی الاعلی به وې او د سجدو په وخت کې به دې دا ګوتې قبلې ته را مخامخ کړي او دا خپلې ګوتې دا ستا دا چې کوم لاسونو ګوتې دي دا به دې قبلې ته مخامخ کړي بي او دا ګوتې به دې یو بل سره پیوس کړي وي او سجده به داسې لګی سړی به داسې سجده لګوي چې د هغه رون او د هغه خېټه د یو بل نه لرې وي د هغه دا سنګلې او دا خېټه د یو بل نه لرې وي او ښځه چې رکوع او سجده کوي هغه به غونډه رکوع کوي غونډه سجده د هغې اندامونه یو بل سره پیوس وي ځکه ښځه کې پرده ده ښځه به په ولاړه چې قرت وایي نو هغه به په سینه باندې لاسونه ایږدي ښځه چې لاسونه پورته کوي د تکبیر تحریمه په وخت کې سړی به د غوږونو پورې پورته کوي هغه به د اوږو پورې پورته کوي چې د ښځې پرده پوره راشي دویمه سجده چې وکړله نو که دویم رکات ته پاسې هغه طریقه ده چې ما درته وی او که نه په دویم رکات یې نو تشهد ته کینې نو الله اکبر به ووایې لاسونه به په کونډو باندې کېدې او التحیا به شروع کړي التحیات لله والصلوات والطیبات السلام علیک ایها النبی ورحمة الله وبرکاته السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین ګوره وخت مې درته وی د نبی علیه السلام او د الله مینځ کې چې د معراج کومې رازدارې وې هغه دې پکې وې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله نو اشهد ان لا اله الا الله کې به دا ګوته پورته کې نبی علیه السلام مبارک به الا الله کې ګوته پورته کوله الا الله د ګوي کوم چې الله یو دی نو یووالي سره به ګوته پورته کې بیا به درود ابراهیمی وې اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید بیا با اللهم بارک و اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید او بیا با دا قرآن شریف یو دعوه وکي لکه عموما دا دعا لکه خدا اللهم ربنا آتنا یا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الاخره حسنا و قنا عذاب النار او سلام به وګرځي خی طرف ته او ګست طرف ته خی طرف ته سلام چې ګرځي دی خی وګې ته به ګوري ګست طرف ته سلام چې ګرځي ګسی وګې ته به ګوري او سلام کې به نیت کې د خی طرف چې څوک مخلوق دي که انسانان دي او که فرشتې دي او ګست طرف کې به دا ګست طرف ته د انسانانو د فرشتو پیریان چې سوي داغي نیت په پکې وکي ها اوس نبی علیہ السلام به قومه او جلسه څنګه کوله کافی یو صحابی فرمایي په چې سونه به رکوع و دونه به قومه وا د رکوع نه چې پاسې دیږي ته قومه وي او جلسره دو سجدو په میانس کې دونه وګدا به کوله چې سونه به سجده وا دونه به جلسه کوله اوس هم په سعودي کې خدای پاک تاسو ثبوت دي کې په رمضان کې چې هغه تراوی کوي او تهجد بیا کوي نو تهجد کې چې څومره وګد رکاتی تقریبا په هغه اندازه وګد رکوع کوي خلک ما ته وی دی امام چې په رکوع ډېر وګد کړه مې دا د حضور پاک مبارک په طریقه روان دي بیا د رکوع نه پس قومه کې خاص سات ولاړی دارنګې د دوو سجدو په منځ کې چې هغه جلسه کوي نو ډېر سات پکې ولاړی بل د سجدې ډېر لوی فضیلت دی چې انسان سجده کوي کنه نو شیطان په سر خورې اچي یو چغې وي یو جاړي وی الله ما ته د سجدې حکم شو نو ما ونه کړه ذلیل شومه او آدم علیه السلام او د هغې اولاد ته د سجدې حکم شو نو دا یو په ځای دوه کوي دا یو سجده خو مونږ کوو دا دوه مز ولې دوه سجدې ولې دي چې یا خدای یو خو دې هغه ته ویلې وه او هغه ونه کړو مونږ یې کوو دا دویمه بیا د شکریې کوو شکر دی خدایه چې مونږ زمونږ نیکو مونږ دا دویمه سجده دا سجده ستا لپاره کوو نو حضور پاک مبارک فرمایي وي چې انسان الله ته ډیر نږدې په هغه وخت کې دی چې کوم وخت کې سړی په سجده باندې پروت وي سجده هم د عاجزۍ نښه ده ګورې الله د انسان په عاجزۍ مونږ ټول عاجزي ده بس
ځان باجزه کې ګوره دا پینسی په مانځه کې د گیټو نه اوچتې ساتي اسم دا پینسی د گیټو نه ښکته کول ګناه ده یوازې مانځه کې نه په مونځ کې او بغیر د مانځه نه دا به اوچتې ساتي ټوپۍ په سره وی مانځه ته او دا جوماتونو کې چې زموږ دا شنې او سرې او د میزرو ټوپۍ پرتې وي دا مې استعمالوي دا چې ته چېرته د خپل دوست ملاقات لدې دا ټوپۍ په سره ته چې د الله ته ملاقات ته دا سخا ټوپۍ په سر کې ښکلې مزېدار ټوپۍ په سر ساتي ځان بے ٹوپے مگر دے ٹوپے پٹکے دا نبی علیہ السلام مبارک سنت تے نو ٹوپے نہ بغیر منس کی گدانا چی بغیر ٹوپے نہ منس بعض خلق ٹوپے نی نو لمن راواڑی پشابان میزا خلی زان پا قہر اختا کر لمن راواڑی سوک با میزر راواڑی سر نوے لگتاو کی میزر باندے با سر اتڑی دا سی خبری دی خوا کہ ٹوپے نی نو بے ٹوپے منس کی گی خو عدت مگر دوا دا ضرورت پا وقت کے وکا بے ضرورت نا زان سر ٹوپے گردو ٹوپے سے دوبرا قیمتی شے دے انگریزان پٹائی نہ شرمے گی منگ دا پیغمبر پر سنت تو پٹوپے شرمے گو انگریزان پہ دغاخی پر تگ نہ شرمے گی اور منگ دا پیغمبر پر کلی پٹکی شرمے گو دا زمنگ دا دین نہ لرے والے دے اللہ دے زمنگ پسینو کی دین او دا پیغمبر طریقے واچائی نو زمارونو دا منز مختصر طریقہ در تو خولا پدی طریقہ منز کوے پدی طریقہ چی تاسو منز کوے انشاءاللہ دا منز بستا دا پارا دا دنیا دا خیر ذریعی دا خیرت دا خیر ذریعی بمی دا منز بتا اللہ تم نیز دے کی او دا سجدہ کدا دا جزے سجدہ کے یو رکوٹ ٹکے در تویم نو بس کوما یو سلی بد بیت اللہ نگیر چا پیر تاوی دو نو ال تک جے سلی ایک دین وی لبیک وی لبیک نو لبیک کو حجر اسود تے سلی مخامخ چھو بندی کی نو اگر ٹک تے اگر شرط لبیک بن چھو کو اسی دا ذکر پنے تے سو کین کو نش لبیک معنی سدا یا اللہ تا تا حاضر یا اللہ تا تا حاضر نو دچے بل لبیک وی دا برن بول آواز رات لا لا لبیک ستا دا لبیک قبول نہ دے یو سړی وسره ګرځېده ورته فلان کی وی وی دا آواز اوري وی او وی دا کله داسې وی دا خو زما کلونه چې لبیک وی مو د برن آواز کیږي چې لا سره لبیک نه قبلېږي لا لبیک نو چې نه قبلېږي نو ځان څه لکړې نو سړی وته په جلا شو وی ډېر ګناهګار یم ما ډېر ګناهونه کړی دي او دا الله دی بیت الله له راغلې دا د الله در دلته راغلې چې ما الله وبخي اس خدل تے نہ قبل نو بل در راتا تو خا چل تلال شو مگر ما خدا در سے کڑے دے نور می پری خیدل ترا گلے نو چدل تے نہ قبل نو ترا تا بل درو خا چل تلال شو قبل یو کے نہ قبل زبے و تلبیک وے وے چ بیا بد یو دل لبیک وے دبر نہ بد ود ال آواز رات چ لبیک لبیک اصل سی عاجزی دا عاجزی مز دا جزے نشان دے چھ خدای زما دا تندے کدا سوک تارو نی سے او پزور دے جان تا سملے کہ پوز را کاگا نو خلا کوئی مڑ میں کی خدا پوز بدر ترا نہ کاگا پوز دا گندگی شی دے گوری بیا بیم تا چا ترا نہ کاگے او اللہ تے من پدا خور کے لگو دا دا جزے نشان شو کنا شو بھائی سڑے سجدے لذی پھکے ور کئی پرشون لا دا نبی علیہ السلام پر زمانے کی او صحابی کی سجدے لتا پھکے ور کا وتے پوکی مو ہا تر بو جہا کا نہ مختی پخور ککڑ کا نو پوکی مو کی مو ہے سومر دے تندی او پوز پخور ککڑ شی کونڈے ولا سن دے پخور ککڑ شی اغم رب اللہ تا زیات نیز دے شی او دا دغه اندامون نو قیامت پر روز بستان نا گان خی جی نو من سے کویرو نو پسی طریقہ کوی اسنا چې مون پدې تمه چې مون خو منځونه وکړل زمون په پیغام خلاصي او د قیامت پر ثواب بم پډیر ملوي او عمل نامه خالی وي سم پکې نه نو منز خشتہ کوے او چی خکول سلور رکات منز کے پینزہ منٹا پہ لگی دا پینزو نزیات ہم لگی خو پینزہ منٹا کم از کم دے ٹیم دے نو منگ پا دے گاڑی انتظار بانے سونا ٹیم لگو پی خور تا دو چار سدی تا دو او پا دا پول دا پاس یا پا دا دا سٹیشن کے ولاریو نو منگ پا غیب پا گپ شپ نتنگی گو دا گاڑی پا ولار نتنگی گو او چی جماعت تا رو رسو نو بیا پا زان نپوی گو تنگیو بیا اکثر سلامو گردو یو سړی یو دغه نو مینه اخلمه هغه به د خپل نوکر نه تپوس کو پلان کی ما سوره کاته وکړل ایزه دغه څه خبره اکل به نوکر نه تپوس کو پلان کی زما د شته کې نشته نو دا د شته نه څه خبره او د شته نه به خپل خبره نو دا زموږه ساده توپ دی سوره کاته مې وکړ ابو هريره رضی الله عنه حضور پاک مبارک سره صحبت کمو او احادیث ته ډیر نقل کړی دي نو بعض خلکو به سوال کو چې دغه احادیث ډیر نقل کړی دی او موده دی کمه ده نو یو صحابي نه تپوس وکړ وته وی بیگا نبی علیہ السلام په مانځه کې کم سورتونه ویلې دي نو هغه غلی شو وی په مې اعتراض کوي وی ما ته یاد دي چې بیگا دا سورت ویلې دي پړوم بیره کات کې په دویم کې دا سورت ویلې دي نو مونږ اکثر تپوس وکړو مقتدینا
امام خطا شي مقتدم داونه وي چې سبحان الله مقتدی تم الکه ما سوره کاته وکړ امام وای مقتدیان 50 شاته ولاړ یغوی مونږ ته پته نه لګی چې سو دی کړی نه امام مونږ کو او نه مقتدیان هر څه ګډوډ دی الله زم خدای دې زمونږ هم مونږ نه قبول کړي خدای دې عمران ابن حسین رضی الله عنه کور ته راغی سفر نه چې دا سفر نه کور ته راغی خدای ته وی خدای یو دوه رکعاته مونږ کومه وی خدای وکړه چې دوه رکعاته په مونږ ودرېد خدای په کټ کې ناس تر چې اوس بسلام وګرځي اوس بولګی دې کې رسار بانګ وي چې سار بانګي وي نو سلام یې وګرځو نو اخده ورته وایي خا وایي ګوره دونه موده په سفر وي نو چې اوس راغلې د سفر نه نو د خدای نیکبخته ټول شپه دې په مانځه تېره کړه زما څه حق شته که نشته عمران ابن حسین ورته وایي ټوله شپه تېره شوه وایي او وایي قسم دې که په پیشه وی ما زه خو الله ته ودرېدم ما ته خدا پته نه لګي ما خو دوه رکعته مونځ مې وکړ وایي ټوله شپه تر دا سبا بانګې وایي وایي مونځ دې ته وایي منګه منس کو اے خدایا چرک چټونګي وای چرګ چرک چټونګي وای دغه چټونګي وو او اړو مونږ ته پته ونه لګي امام تم پته نه لګي چې ما په لومړي رکعت کې یو کم صورت وې او کم مې ونه وې یو ځای کې ما چا پسې منس کو یا امام پسې خدای دما په لومړي رکعت کې سوره ناس وې قل اعوذ برب الناس ملک الناس په لومړي رکعت کې مې دوه شناخت تیر وته چې دویم کې بس وې لکه چې سو اخوې په لومړي کې اخیری صورت وې اوس په دویم کې سوې چې دوی امر کاچو بیا پکې غاو وي دوباره مې سړی خو خيار دي چې سلام یو ګرځاو نو چې یاره ما په دا ډومبي رکات کې کم صورت ویلې مې موږ ته نه خبر یو تلاوت تاو کو ته پوزونه زموږ نه کې وی شک مې دی لکه چې اخیری صورت مې ما یقین نه چې دا اخیری صورت دی وي اجي صاحب دا څه ده کنه ده نو نه موږ سم منځو کو نه تاسو سم منځو کو خدای دې راته خیر کی منځرونو سم کوي ښا نبی رسول مبارک د مرض وفات کې اخیری وصیت ته کړو وی الصلاه و ما ملکت ایمانکم نمونس خیال وسات او دا نوکر چاکر وینځم رہی